تیوی او استاد د مخونو نه پته لګی استاد دینه خوند واغشتو او زمان کو د دی په وس وینو دی وسم نه غواړي چې مونږ د دې شو احتتام کو د مونږ راغوند کو خو زمونږ د وخت د پروګرام وخت هم دومره و زمونږ د شو زما چې سومره زمونږ دلته سنگران راغلی او دا غي زده زله تله د اف ټي وی د شمشاد ټلویزیون د اړه خزه د غوی ډیره شکریا ده کوم په خاص توګه باندې زده فاروق سلطان صاحب ډیره مننه ډیره شکریا ده کوم او بیا زمونږ چینل مشر صحرا په پښتو مین حاجی فضل کریم صاحب زده ډیره شکریا ده کوم چې مونږ له دا خسته موقع راکړه او مونږ دلته راغلو مونږ خپل مسافر سره د اختر دلته منځلو خوشاله ډیر خوند کو زه غواړم د مونږ د پروګرام په شروع کې ذکر کړو د دې سیټ د دې خلاګانو رنگینو په حق باندې مونږ ذکر کړو نو دا چې چا تیاری کړی د دومره هر څو خلاګان ستاسو دلته راغونډې دل او بیا ستاسو لپاره هر یو کس دلته په سټیج باندې راوستلو دا خسته سټیج ما تاسو ته تیار کړو د چا لاس ته هغه کس د دې د اف ټي وی چې کوم زموږ سټیشن مینیجر دی فهمید خان هغه ل په سټیج باندې بلنه ورکوم چې هغه راشي هغه هم د خپل خیالاتو اظهار وکړي چې هغه څه ولغواړي ستاسو په درون استقبال کې زه فهمید خان له سټیج باندې بلنه ورکوم چې هغه دلته راشي او د خپل خیالاتو اظهار وکړي راځي فهمید خان لاسونه په ډاګړې ضروري ده کتونکو تاسو ته موږ هرکلی وایو سر جی او الله دې تاسو د نننۍ مخامې مبارک کې ډېر ډېر د ښکلاګانې د رنگونه ستاسو زمنګ دی همیشه الله تعالی هم دغه شان دي خوشحالي نصیب کی او دی وخت زمنګ ګران مینوال په دې هیله ناستي په دې تمه ناستي چې فهمید خان صاحب د اختر په دې مقام باندې سمره خوږی خوږی خبرې مونږ ته کوي ډېر مهرباني اختر دې مبارک شه ډېر مهرباني ستاسو مختر مبارک شه ستاسو مختر مبارک شه دلته ناسو ټول مرګرو درنو پښتنو ستاسو یو جهان مننه چې تاسو دومره په مینه باندې راغله دا مخامیم دومره یادگار کو او بیا کم مرګری چې مونږه د شمشاد ټلویزیون په زلنده هنداره په خپل کورونو کې ویني اغه ته هم زماده طرف نه ډېرې نیکی پرزونی او د اختر مبارک قبول شه فهمید تانه زما پختنه بلکې زوانه زما د کتون کو هم تانه د پختنه وی اف ټي وی همیشه د سټونو په حق لواندې ډیر ریچ وی او داغه خاص وجه داغه ټوله سره چې داغه هم د یو کس سره چې ویل چې دی یو کس دی او یو کس مختلف پروګرامونه وړاندې کوي تاسو له او هغه کې چې دی د سټ چې تاسو ګوره مختلف ډیزاینونو کې نو دا څنګه فهمید د دې لپاره سپیل دماغ د ځل لیک دی هغه په ذهن کې ورواځي څنګه دا او نن چې تاسو ماشاالله کوم سټ تیار کړی دی هم جواب نشته زم کتون کو ته وړو ټکو کې هم بیان کړ مینا خو خپل ځان له خو دا سمره خشته مرګري چې ناس دي یو سمره خشته خلک مونږه خپل کورونه کې د شمشاد ټلویزیون په هنداره باندې ویني نو زه د دې هغه خاص خپل سټونو کې وینم د دې لپاره صرف زه دومره يم چې ستاد خاص ګلونه ډیر دي جولې مې تنګ زب کم کم ټولو ما واه ډیر مننه فهمید زغواړم چې زموږ د پروګرام بقاعده چې دا کوم وینډ اپ دی کلوزینګ چې دی هغه تاسو په خپل ټکو کې کوم زیات به زما د اړخ نه زما د اړخ نه خدای الله پامان او باقی فهمید چې څومره کلی خشته او درنې خبرې وي هغه زمان او مینا شمس نزار یوسف زئی او دغه شان زموږ نور مرګرو هغه په خپل خپل وار باندې وکړي زما د پر سپاتې نه خو زه به صرف دومره يم د خپل مشر فاروق سلطان خټک سره طرف نه چې الله هم دغه شانتي په خوشاله لره او زمونږ به دا کوشش وي چې ستاسو زړونه ستاسو مینا په دې خوندور خبرونه باندې وګټو تل ودان آباد او خوشاله سه بریالي اوسئ